که څه هم په مسکو کې د افغان سولې په اړه جوړیدونکي غونډې ته یوازې څلور ورځې پاتې دي، خو لا هم د افغان حکومت لخوا په دې غونډه کې د ګډون کوونکي پلاوي نوملاړ نه دی روښانه سوی. مسکو کې د افغانستان د سولې په تړاو غونډه کې د امریکا، روسیې، چین او پاکستان ځانګړي استازي ګډون کوي او تر څنګ د افغان حکومت پلاوی یو شمېر افغان سیاستوال او د طالبانو غړو ته هم په دې غونډه کې د ګډون بلنه ورکول سوې ده. د دې تر څنګ به استانبول هم د اپریل میاشتې په لومړیو کې د افغان سولې په تړاو د یوې مهمې غونډې کوربتوب وکړي. که څه هم تر ډېره په مسکو کې جوړېدونکې غونډه په افغان سوله کې د روسیې د ښکېلتیا او د دغه هېواد د ګټو لټولو یوه هڅه بلل سوې، خو د امریکا لخوا په ترکیه د افغان سولې په اړه جوړېدونکې غونډه د سولې پایلو ته د رسیدو په برخه کې یو مهم ګام یاد سوی دی. اوس پوښتنه دا ده چې د دې غونډو جوړېدل به د افغان سولې په بهیر کې کوم ډول اغېز ولري او کوم اغېزمنتوب به رامنځته کړي او که نه. سلامونه ومنئ، زه نعمت روان یم او تاسو ته د دې خبرې د خپرونېدونکي یاست. نه بس هم د موضوعات ځانګړی سودي په بحث کې راسره مېلمانه دي د افغانستان د سولې پراختیا سازمان مشر زمانګل دهاتي، د نړیوالو چارو شنونکی بشیر عاطف صاحب او د ولسي جرګې غړی عبدالروف شپون په څو شېبو کې زموږ برنامې ته راسي. تاسو دواړو ته شرغلاس وایم، په خیر راغلاست. دهاتي صاحب، بس به م له تاسو راپیل کړو. ستاسو باور باندې دغه د دوهې له غونډې را وروسته د روسیې د غونډې په لار اچول او له هغه وروسته بیا د استانبول د غونډې په لار اچول، دا ګامونه څه ته په پام سره اخیستل شوي؟ بله، بسم الله الرحمن الرحیم. روان صاحب سلام تاسو ته، عاطف صاحب او ستاسو لیدونکو ته وړاندې کوم. وعلیکم السلام. ستاسو به فکر وي چې موږ د سولې پراختیا سازمان څلور کاله مخکې یو طرح د افغانستان د قضیې د سیاسي حل دپاره وړاندې که په داس حالت کې چې یو لوري د جنګ هیڅ ګوند او ټولنې طرحه نه درلوده، موږ د اولین ځل دپاره دغه درې اجماوې نړیواله، سیمه ایزه او داخلي، د اول ځل دپاره موږ یې مسؤلیت اخلو چې موږ دا تعریف کړه او بالاخره بیا وروسته کې د سولې ادبیاتو ته دا راوغځېده چې دا درې اجماوې د افغانستان د قضیې د حل کلی بلل کېدای شي. په دې اړه د امریکا د تلاشونو په نتیجه کې بالاخره یو دغه اجماع یو نړیوال نظم پیدا کوي، ولې په سیمه کې لا په دغه برخه کې مشکلات وجود درلودی لا یې لري، ولې امریکا د نویو سیاستونو په لړ کې چې دا کېدای شي افغانستان ته او د سیمې او نړۍ امنیت ته ډېر مفید تمام شي، هغه دا ده چې هغوی نوه د افغانستان قضیه د سیمه ایز کېدو په لار روانه کړي چې دا موږ استقبالوو. په همدې خاطر دی چې دوی له روسیې سره، له چین سره، له هند او ایران او دو سره د ځینو سره یې مذاکرات سره کړي چې نږدېوالی رامنځته شوی دی او لا ځینې پر ځای پاتې دي چې باید دوی ورسره خبرې اترې په ډېرو نږدو کې نهایي کړي. دغه جملې نه یو چې دوی ورسره یو تفاهم ته رسېدلي دي، هغه روسیه ده. روسیه د افغانستان په تیر تاریخ کې د افغانستان پر حوادثو یو تاثیر گذاره هیواد و، هم په جګړه هم په سوله کې. د سړې جګړې په دوران کې د دوی فرمول دا و چې افغانستان د دوی د جنوبي سرحداتو امنیتي حوزه ده او په دې خاطر باندې په رقابتونو کې د سړې جګړې په دوران کې افغانستان کې سیاسي او ایدیولوژیک سرمایه ګذاري وکړه، بیا وروسته له هغې نه بهره پورته کړه او د 1901 کال او بیا تر ننه پورې ستاسو به یاد وي چې د کله چې هلې ځلې پیل شوې د افغانستان د قضیې د حل لپاره ګړندۍ شوې دی، کابل د پروسی اول او دوم کنفرانس د هغې نه وروسته روسیا همیشه فعاله وه چې محوري نقش د افغانستان د قضیې په حل کې ولري او دغه مرکزیت چې اوس امریکا ده دا مرکزیت په نوه روسیې ته انتقال شي. په دې وروسته کې کله چې دا زمینه اوس رامنځته شوې چې امریکا نوه تفاهم د دوی سره کړی او د سیمه ایز مسلې ته اهمیت ورکوي، روسان په دې برخه کې تر وخت نه فعال دي او زما باور دی چې دغه ناسته چې اوس روسیې رابللي د دې ډېره برخه د امریکې سره په توافق کې ده. همدغه توافق د دې لامل کېدلی سي افغانستان یوې پایداره سولې ته ورسوي. یقینا یقینا، دا زه درته وایم چې په افغانستان کې دغه هیوادونه زموږ په سیمه کې په چهار طرف کې چې دي، دغې جملې نه روسیه د افغانستان په جنګ او سوله کې تاثیر گذاره دي او بدون د یو نوه نرمش او توافق نه په افغانستان کې سوله په سادګۍ
په وجود نشي راتلای. په دې خاطر ده چې موږ همیشه په سیمه ییزه اجماع ډېر تاکید کړی دی او موږ یې استقبالوو. موږ امیدواره یو چې دا لړۍ دوی له چین او له هند او له پاکستان او ایران نورو سره هم یو نوه نرمش راشي تر څو د افغانستان د قضیه د حل دپاره زمینه رامنځته شي. ډېر زیات مننه شپون صاحب. ستاسو باور څه دی د ولس د یو استازي په توګه باندې د مسکو غونډې او بیا په خاص ډول د استانبول غونډې څخه کومې تمې ستا د افغانستان د موضوع د حل په برخه کې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زه سلامونه تاسو ته او ستاسو قدرمنو میلمنو ته او د افغانستان مظلوم ولس ته وړاندې کوم. لکه څنګه چې زمونږ دوست ویلي چې بیرونی اجماع خو جوړه شوې ده، تمه به هلته د افغانانو وي چې مونږ دننه یو اجماع جوړه کړو، زمونږ سیاسون په یوه خوله شي سره. کله چې روان صاحب سیاسون زمونږ په یوه خوله نه وي، تاسو به وګورئ چې دا بدبختي به د افغانستان د ولس په نصیب وي. الله دې داسې نه کوي. زه په ټولو سیاسونو غږ کوم او خلار به دا وي، ډاکټر صاحب غني لام یو څو دوه درې ورځې شته دې خبرو ته چې ټولو سیاسونو ته کور ته ورشي او دوی په یوه خوله شي. که چیرته زموږ سیاسون په یوه خوله نه شي، دا وخت د دې را رسېدلی چې نه طالب دا حکومت نه ړنګولی شي او نه حکومت طالب محوه کولی شي. د دې دپاره باید دا ټول یو لاس شي او جیک شي د سولې دپاره، داسې یو قدم کیدی. تاسو وګورئ که چیرته مسکو ته ما چې دا څه لږې لږې ګنګوسي اورېدلې دي، اوس هم اختلاف د نظر د سیاسونو سره شته دی، سل په سل شته. یو مشر چې نوم به یې ښه نه وي، چې ځکه زه خو یې نوم هم اخلم، زه خو کلیوال سړی یم، خو بهرحال نور د دې وخت را رسېدلی چې باید نومونه واخلو. افغانستان کې باید دا ولس په دې پوه شي چې چا جفا کړې ده او څوک دې ولس ته متحد دی. اجماع موجوده ده په همدې تړاو باندې؟ نه نه نه. مصالحې عالي شورا مشر ویلي دي چې دوی دغه ډول غونډو کې په یو ګډ دریز باندې ګډون کوي. باور لري چې یو ګډ دریز به ولري دغه ډول غونډو؟ خدای دې وکړي. خو د افغانستان ولس په دوی غږ کوي. زه د یو د ولسي جرګې د ادرس نم په دوی غږ کوم چې راټول شي. حکمتیار صاحب ولې په دې غونډو کې نشته دی چې بیا دې د مسکو غونډو ته دعوت کیږي؟ مثال یو مثال مې درته درکړه. داسې نور خلک هم شته چې هغوی کولی شي چې بیا مخالفت وکړي، خو خل عره به دا وي چې دوی سره یو نظر ته ورسیږي او په یوه خوله باندې د طالب سره خبرې وکړي. طالب څوک دی؟ تاسو خبر استئ چې دا اوس زمونږ د اردوی ملي څومره شهیدانېږي؟ تاسو خبر استئ بله ورځ ما یو راپور ولید چې زمونږ د اردوی ملي د دوه چنده طالب نفوس مړ شوی دی په دې جنګ کې. تا هغه څوک دی؟ هغه هم افغانان دي. د دې دپاره به پیش قدمه کس یاسون وي، که زمونږ حکومت وي، که هر څوک دغه غونډې ته ځي، دغه نهه لس کسه چې ځي، او داسې یو قدم یې کیښوده. ګوره نړیوالو امریکا ورته بل خصوص دا وښوده چې موږ د نړۍ په سطحه د افغانستان د همسایګانو په سطحه دا ټوله اجماع موږ راټوله کړه. او په دغه مسکو او ترکیه دا ګوره شاد و نادر خبره ده چې امریکا او مسکو دې سره را جوړ شي، امریکا او ترکیه دې سره را جوړ شي. خو د افغانستان خلکو ته او د افغانستان سیاسونو ته یې وښوده چې موږ دومره کار کړی دی. اوس دننه تاسو څه کوئ؟ دا واک خو یې موږ ته خپلو ته سپارلی دی که نه؟ دننه موږ ته په کار دا ده چې شخصي ګټونه سره تیر شو او ملي ګټو ته ژمن شو چې څنګه وکولی شو چې افغانستان کې امن راشي او دغه وینه تویدل بند شي. له بهر له کورنۍ اجماع پرته هم دغه ډول بهرنۍ اجماع وي، مثلا دغه ډول غونډې به کوم اغیز یا پایلې ولري؟ او که موږ چې خپلو کې سره جوړ نه شو، زه فکر کوم چې یو د بن غونډې فیصله به راوړي او بیا به دلته به تطبیق کی. خو دا د افغانستان په خیر نه بولم. تاسو دغه رسنیو کې اوس وګورئ چې یو نوی ګل را پیدا شوی دی، کېدای شي تاسو به پې خبر اوسئ زموږ نه مخکې چې هغه ګل به بیا یو څو وخت وروسته بیا د طالب ځای ونیسي او هغه به بیا یو دردسری افغانستان ته. نو لارای دا بولم امریکا باندې موږ دا غږ کوو، ځکه چې دا د امریکا ولسمشر چې اوس کوم یو دی، دا یو پوخ سیاست مدار دی او دا باید فکر وکړي د افغانستان دپاره داسې یوه لار ولټئ چې آینده موږ د درد سر نه خلاص شو. او زموږ سیاسون خو نه کوي، که دوی کولی څلوېښت کاله کې به دا کار کړی، خو اوس هم ورته موږ لمن نیسو چې د خدای خاطر وکړي. دا یو چانس دی د افغانستان دپاره، که نه د بن قصه بیا را روانه ده او افغانستان به بیا د یو دربدرۍ سره مخ کیږي. ډېر زیات مننه عاطف صاحب. ستاسو باور باندې وړاندې تر دې د سیاستوالو او د حکومت نیوکه دا وه چې حکومت دغه ډول غونډو کې مثلا د دوحې توافق کې مطرح نه و، دا ځل کومه تمه ستا چې حکومت مطرح سي په دغه ډول غونډو کې د حکومت لپاره پام راواوړي، مثلا حکومت په دغو مهمو پرېکړو کې او په دغسې مهمو مسایلو کې ورداخل کړي؟ مهرباني. سلام تاسو ته، شپون صاحب ته، دیاتی صاحب ته او ټولو قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو ته. وعلیکم السلام. زه غواړم یوه لنډه تبصره په دې ولرم چې دا د مسکو ترکیې د ناستو دغه بندوبست په لنډو ورځو کې ولې وشو. اصل کې امریکا اعلان کړی و چې په دې وکړې باندې بیا کتنه کوي. هغه بیا کتنه نه به بشپړه، لا هم نه ده بشپړه شوې. د امریکا اوسنۍ وینا همدا ده چې مونږ بیا کتنه روانه ده. نو روسیې د دې لپاره چې د امریکا دغه پروسه
له چیلنجونو سره مخامخ کی او پرې نه دی چې امریکا یو ځلی روسي پریکړه اعلان کړي هغه وخت بیا بیا وخت د وخت نتیری یوې بلی ناستې ته آمادګي ونیوله او ویلې چې موږ دلته د افغانستان په قضیه کې بله ناسته کوو مثال سیاسي شخصیتونه ګاونډي هیوادونو ته وروسته بیا امریکې او په خپل افغان حکومت ته پکې بلنه ورکړه بله شکه د روسیې دا اقدام د امریکې سره په همغږۍ کې نه امریکې سره د مقابلې په معنا وه خو امریکا او روس ته افغان حکومت هم ډیر روس ته د تاذر شو چې روسیې ته پلاوی ولیږي تر اوسه پورې هغه د پلاوی لست هم نه دی معلوم ګوري چې څوک د کومې خوانه څوک راځي په کومه کچه په کومه سویه خلک راځي راځي نه راځي بیا وروسته فیصله دا وشوه د افغان حکومت او د امریکې زما په نظر چې د روسیې په ناسته کې به برخه واخلو د دې نه به یو مقدماتي استفاده وکړو د نظریاتو د اورېدو دا خو کومه داسې ناسته نه ده چې په هغه کې د پریکړې امکانات وي خو د طالبانو تحریک خپلې طرحې نظریات وړاندې کوي افغانستان حکومت به خپل نظر ورکړي ملګري ملتونه به خپل نظر ورکړي نور هیوادونه به خپل نظریات سره شریک کړي امریکا د دې نه د یوې ارزونې په توګه ګټه اخلي چې بیا په دویم قدم کې چې په انقره کې کومه ناسته کیږي هغه کې یو قدم مخکې د مخکې نه اخیستل شوي دغسې یوې استفادې دپاره ورسره موافقه وشوه بېلابېل نظریات موجود عاطف صاحب د مسکا او غونډه کې به ډېر پام پر څه شي باندې ورټول وي ځینې وایي چې مثلا اوربان باندې خبرې ترسره کېږي ځینې وایي چې یا د افغان حکومت او طالبانو خبرې ارزول کېږي په دقیقا باندې دوی څه غواړي یو بل ته وایي د مسکو په غونډه کې زما په نظر هر څوک خپل نظر خپل دریس څرګندوي چې بیا وروسته د ارزونې لپاره زمينه برابر شي د طالبانو تحریک به خپل نظر وایي حکومت به خپل نظر وایي امریکا خپلې غوښتنې مطرح کوي کېدای شي د امریکا د ملګرو ملتونو او د ناتو تر دې ربري د ټینګار په اوربان باندې وي ځکه چې هغه اوربان غواړي افغان حکومت هم بیل شکه خو د افغانستان د سیاسي راتلونکي په اړه طالبان به خپل دریځ وایي بیل شکه هغه به ټینګار په دې باندې کوي چې د دوهې وکړه عملی شي دنیا به دې ترابولي چې راځي د دوهې وکړه عملی کوي افغان حکومت به دنیا د جمهوریت پلوي ترابولي چې راځي د جمهوریت د دې سیستم نه دفاع وکړي روسیه به کېدای شي د لنډمهال حکومت مسلې نه دفاع وکړي پاکستان ورسره د لنډمهال حکومت دفاع به وکړي امریکا د امریکې دریس کېدای شي یو واحد دریس نه وي کنه په بیلابیلو برخو کې د اوربان په برخه کې به یو دریس ولري د ګډ حکومت په برخه کې به بل دریس ولري دا د نظریاتو د اورېدو یو ناسته ده دویم قدم د انقره ناسته ده په انقره کې به یو څه د نظریاتو توحید وړاندې شي خو هلته هم زما نظر دا دی چې که څوک د انقرې نه هم د پریکړې تمه کوي دا ډېره لرې خبره ده ډېرهوزیر په لیک کې ویل شوي چې دا به یو پریکنده غونډه وي د افغان د سولې په تړاو باندې هغوی وایي چې پریکنده غونډه په دې معنا نه ده چې پریکړه لیک پکې صادرېږي معنا یې دا ده چې پر مهمو مسلو جدي بحثونه به پکې کېږي پریکړه یو شي ته اړتیا لري روان صاحب که پریکړه صادرېږي کم تر کمه باید د طالبانو تحریک او افغان حکومت ورسره توافق وکړي دنیا داسې نه کوي چې ته که هر څه وایې ووایه نو زه در باندې دا تحمیلومه د په ناستو کې دا د ناستو رویه د ناستو منطق د ناستو هغه چوکاټ داسې نه وي پریکړه په داسې ناستو کې نه کېږي دا د نظریاتو د راټولولو حل لارې د پیدا کولو دپاره یوه ناسته وي هلته به په جدي توګه هغه سرې کرښې معلومې شي چې څوک د څه شي نه تېرېږي څوک د څه شي نه تېرېږي زه ګمان کوم تر هغې وروسته به بیا د امریکې بیا کتنې ته زمینه ډېره ښه پراخه مساعده شي ځکه چې اوري نظریات هم اوري سرې کرښې هم ورته بیا معلومېږي بیا به وروسته د بیا کتنې پایلې امریکا داسې اعلان کړي چې هغه د ملګرو ملتونو ناتو سره په همغږۍ داسې یوه پروسه وي دومره یوه بله پوښتنه چې دلته راپیدا کېږي چې د دوهې برخلیک به بالاخره څه کېږي د دوهې خبرو دوام به دوام پیدا کوي او که به یې هغه یوې څنډې ته کېږي زما انګېرنه دا ده چې دوهه په هېڅ صورت سره نه لغوه کېږي هره مسله چې وي هرې پریکړې چې دوی سره ورسېږي بالاخره یې ارجاع کوي دوهې ته په دوهه کې به آخري کتړو لاسته کېږي هغه به دوهه کې کېږي که وکړي هغه به دوهه کې کېږي ډېره زیات مننه د حاتي صاحب یوه لوی اندېښنه چې دلته کور دننه موجوده ده چې امریکا دې لټه کې ده چې یو تضمین سوي سول ته د رسېدو په برخه کې افغان حکومت سیاسي قرباني ته آماده کړي باور لري یوازې د افغان حکومت په سیاسي قرباني باندې هم دغه سوله شونې ده زه به یوره د افغانانو د دغې لوري پر موضوع یو لنډ عرض وکړم مهرباني ستاسو د فکر وي دغه روان چې پیل شوی تر دغه ننه دا د دوی
د سیاسي غوښتنو د افغانستان د قضیې د سیاسي حل پایله نه ده. قرارداد چې په دوه کې امضا شو تر ننه پورې دا د بهرنیو د فشار په نتیجه کې د دوی د مجبوریتونو بالاخره دوی دې ځای ته رسولی دي چې هغه سرې کرښې تر پښو لاندې کړي عملا او انقلابونه یې چې کول هغه شاته پرېږدي او له دغې روان سره ځان جوړه کړي. مسله د وخت شپون صاحب پرې خبره وکړه. زما باور همیشه دا و چې سیمه ایز او نړیواله اجماع به داخلي اجماع ژوندی او ګړندی کړي. دا ځکه چې مطرح قوتونه دلته دې لوري ته د دولت نه رانیول یې تر بیرونه دا په شکل د اشکالو د بهرنیو سیمه ایزو او نړیوالو هیوادونو تر تاثیر لاندې دي او اغېزمن دي تر څو چې هغه اجماع چې د سیمه ایزه اوس دی ښه سیمه ایزه اجماع نه راځي یو نوه هماهنګي چې د تکمیلېدو په حالت کې ده او انعکاسات یې همدغه دي چې دلته یو نوه لریوالی د فشار سره سره د دغو هیوادو تر منځ نږدې رامنځته شو. مثلا زه به یو نمونه ووایم چې شپون صاحب یو نمونه به نه اخلو. د جناب حامد کرزي د پخواني جمهور رئیس دستي آمادګي او تګ مسکو ته د هغو ټولو مخالفتونو سره هغه په دې معنی و چې مسکو اوس دلته یو قدم اخلي او دوی یا د دوی په شان نور باید ورسره هم نه واشي. یعنی منظور می دا و چې نوه هماهنګي او نرمتوب د امریکې او د سیمه ییزو هیوادو تر منځ به د ننه د خلک دې ته وهڅوي چې یو برنامې ته ولاړ شي. خو یوه خبره زه په مسؤلیت کوم چې دوی تر اوسه یو فکري او برنامه محوره اجماع نه لري. دغو کنفرانسونو ته به هر څوک هر ډله او ګروپ له خپل دید له خپل لوري او برنامې سره تګ کوي. دومه خبره چې زه غواړم ویکم هغه دا ده چې د مسکو ناسته د امریکایانو سره په یو نوه د هغو تفاهم نه نشعت کوي چې دوی تر منځ نږدېوالی راغلی او په دې کې شک نشته چې مسکو به له دې نه ګټه پورته کوي چې بیا په نورو هغه کې مسکو خو به خپلې ګټې لټوي اوس دغه توانمندۍ له چا سره ده چې مثلا همدغه غونډې له خودغرضیو څخه راوسي تر څو افغان سولې بهیر ته پکې زیان اوس راځم زه اوس راځم په دې خاطر ده چې ځکه د روسیې موقف غوښتنې که تاسو په یاد وي دا کاملا د دوهې د پرېکړې او د امریکې د پلان غوښتنې وي چې اظهار یې وکړي چې موقت حکومت باید جوړ شي ابه وشي او دا به وشي. دا ټول هغه پلان دی چې په دوحه کې په توافق شوه د طالبانو او د روسیې تر منځ. یعنې دغو مقابلې ته کومه مسله ده نه ده ارایه کړې ول البته غواړي چې د دې نه ګټه پورته کړي چې بل سټیپ ته دوی راشي او هلته نقش ولوبوي. نو اوس به راشو د ستاسو د پوښتنې برخه چې څه وده ما ویل چې امریکا غواړي چې په یو ډول باندې افغان حکومت نه پکې افغان حکومت سیاسي قربانۍ ته ماده بله یوازې د افغان حکومت په سیاسي قربانۍ باندې کېدلی شي چې سولې باید بریالی شي. زما باور دادی زما باور دادی چې امریکایان غواړي په افغانستان کې مصارف خپل را کم کړي چې قوتونه یې ډېر وتلي ولې افغانستان کې خپل ستراتیژیک ستاب او نقش وساتي. د دغه د ساتلو لپاره دوی هغه څه چې اوس یې شروع کړي همغو لور ته روان دي او دغه برخه چې بالاخره باید د افغانستان دولت په تر اوسه پورې چې مطرح کړي ده که نه دا د یو اوږدې جګړې ادامه ده او دې ته امریکایان د بلې جګړې دپاره آمادګي نه لري. په دې خاطر ده چې د افغانستان دولت هغه غوښتنې چې مثلا مطرح وي چې دوی موږ اتلس کلنې غوښتنې دي نظام په ځای پاته کړي په یاد یې ولري مسلح قوتونه په ځای پاته دي او بالاخره هغه د ټاکنو او د ډیموکراسۍ مسله هم وروسته د انتقالي مرحلې نه په طرحه کې شته. تنها یو څه چې نویي هغه د حکومت نویتوب دی ډول باید تغییر دا باید تغییر او دا د سولې دپاره یوه مهمه مسئله ده ځکه چې طالب د دغو حکومت تر سیوري لاندې انتخاباتو ته ناظري مصالحې ته او دا دولت دغو بنان یو درېمګړي ادارې ته نیاز او ضرورت شته چې منطق یې هم دا دی چې ټول قوتونه راشي او بیا بالاخره یو څه وظایف یوازې به افراد تغییر کوي ستاسو باور باندې او د حکومت یقینا نوې اداره جوړي او ډاکټر صاحب اشرف غني باید دغې نوې ادارې ته انتقال د قدرت وکړي.
دغه خبره ده چې اوس تر ډیره ځای پورې د دغو پلان یو مهم جز دی چې روان دی، او دا د دغه مهم لوبغاړي په سیمه کې هم دغو جملې نه روسیه پر همدغه خبره باندې پرونه بل پرون ټینګار وکړي. ډېره زیات مننه. شپون صاحب، باور لري چې امریکا په افغانستان کې د حکومت ډول ته تغییر ورکوي، او د حکومت اوسنی مخالفت ته په پام سره چې د همدغه ټولو طرحو سره مخالفت کړی دی چې نه مني یوازې له انتخاباتو پرته دوی یو سیاسي جوړجاړي ته رسېدل ګران کار بللی دی، ممکنه ده؟ دا د چې سوله خو یو قیمت لري او بی قیمته سوله نه کیږي. که واقعي سوله پی راځي، ډاکټر صاحب غنی باندې به ولسونه غږو کې چې ډاکټر صاحب سیټ څه چې اتا وینې قرباني ورکه، که نور اسیم سپینګیری یو که دا ته یې هم نه منې دا دوه درې کاله وروسته ستا وخت پوره کیږي. خو دلته یو ترس د ولسونو سره دی، او نه پوهېږم چې ډاکټر صاحب ویان خو زه نه یم او نه ور سره شناخت دومره لرم، د رئیس جمهور په دغه زه پیژنم چې رئیس جمهور دی زموږ، دا ترس به ده سره هم وي که د چوکۍ ترسینی او د ولس لپاره دا ترس وي چې بیا هغه اویایمې کلیزې ته موږ لاړ نه شو. د دې تضمین به څوک ورکړي چې ډاکټر غنی د چوکۍ پرېږدي؟ که نن نړیوال دا تضمین وکړي او دننه افغانان، ځکه موږ د خارجیان نه ډېر ډارېږو، دا اوس چار یو سر راجیګۍ دا د یو چا په پخه کې ورته پړی اچولی دی. که نړیوال تضمین وکړي دا مشکله خبره نه ده، او ډاکټر صاحب غنی باید قرباني ورکړي وضعیت ته په پام سره. خو دې وضعیت ته زه فکر نه کوم چې تضمین هم ورکړي، او که تضمین هم شي دا به یو بل رقم ښه لاره به دا وي چې طالبان اوربند وکړي، او د اوربند چې ولس ته خو یو څه وښيي که نه، چې اوربند وکړي بیا د اوربند نه وروسته ډاکټر صاحب غنی کولی شي چې یو سرپرست ته دا خپل واک وسپاري، لکه څنګه چې ورو ورو ویلي چې نظام به نه ډنګیږي، امنیتي سکتور سره به غرض نه کیږي، نور دا دا قانون اساسي کې تغییر راځي، دې کې زه خپله موافق یم، نور دوستان به هم په دې کې موافقي. اساسي خبره زمونږ دا ده چې مونږ څنګه وکولی شو چې ډاکټر نجیب تجربه بیا تکرار نشي. یو خبره د هغه وخت کې وه چې هماغه وخت کې ډاکټر نجیب په دغه ابل ورځ ما د یو مشر سړي نه دا خبره واورېده چې په دې جریانونو کې په دې وضعیت کې په هغه وخت کې ښه په جریان کې و او مطرح هم و، هغه وویلې چې همدغه نړیوال نه غوښتل چې افغانستان په امن کې پاتې شي. مال خو دغه تلویزیون کې دا خبره وکړه کنه، دوی نه شم کولای. یعنی بهرنیان اوس اوس غواړي ستاسو باور باندې، بهرنیان پر رښتین ډول باندې غواړي چې افغانستان کې یو پایدار رسول الله مسیح د دوی د اوسنۍ حادثې د خپلو ګټو پلانونو لپاره دی. زه خو په بهرنیانو بالکل عقیده نه لرم، زه دا وایم چې امریکایان د خپلو ګټو لپاره راغلي دي، مونږ خپل افغانان د دې فرصت نه څنګه ګټه اغستی شو. بالکل پایلې به بیرته افغان حکومت او طالبان ته پاتې کېږي. د افغان حکومت اوسنۍ دریځ څه ډول ستایس همدغو طرحو پر وړاندې باندې؟ زه دا وایم چې افغانستان حکومت هم داسې خلک فکر وکړي او داسې خلک دغه دوه کانفرانسو ته ولیږي چې دا هغه د خپل چوکۍ دپاره نه د اولس دپاره کار وکړي. باور باندې لري پر نو که افغانستان اولس به بیا وروسته د دوی باندې یو فکر کوي کنه، تاریخ خو هر څه قضاوت کوي. که د ډاکټر صاحب غنی ترس د دین وي چې د خپلې چوکۍ نه خدا به اولس هیڅکله ډاکټر غنی ونه بخي، که ترس د دین وي چې خدا نه خواسته بیا د ډاکټر نجیب قصه را تکرار نشي، د دې لپاره هم یو د حل لاره ده، یو قدم د طالب شاته شي، زمونږ سیاسون دی یو قدم شاته شي، طالب باندې دی کیدی چې طالب ته اوربند وکړه، دغه نن 12 بجې ته اوربند وکړه، ماخام 2 بجې به ډاکټر صاحب غنی او سرپرست ته دغه کی بیا دلته به دې سرپرست باندې د موقته اداره چی راځي د افغانستان اولس دی په دې پوه شي. دلته زه یو ګزینم وړاندې کوم چې درېمه ګزینم د افغانستان اولس دی په دې پوه شي چې اوس زه چې څومره ګورم اتلس کسه دي که اولس کسه دي موقته ادارې ته، چې په شمول د زمونږ د ملت د بابا ډاکټر د کرزي صاحب په شمول اتلس دي که ولس کا څور ته کاندي دي، دا به څوک سره را جوړي؟ هر یو وای دا اوس یو ریاست ته یو څوک کاندي دي، وای زه چې نشم نور د افغانستان دی وران شي. ریاست وګوره او ریاست جمهوری وګوره، دا ډیره غټه خبره ده. دې لپاره باید د تدبیر نه کار واغستل شي، او مهمه مسله دا ده چې اوربند باندې هغه شي. زه چې کوم پیشنهاد کوم، زه وایم چې دواړه طرفونه درې وړه طرفونه دا خارجان به تیو بازو، ځکه خارجان خو اوس وای په خلخ وای چې دا د منګه سوله راول، مونږ زمونږ سیاسون حکومت او طالبان دا درې وړه طرفونه سره نه جوړیږي، او نه دې لپاره د څلورم طرف چې یو منځګړی طرف راجیک شي، ولس راجیک شي، او په دې ټولو ته ووایي چې نه یو مې نه دی په کار، زه سوله غواړم، او هر چا چې د سولې لپاره اول قدم کېښود اتمی به انتخابات خو بیا راځي کنه. اولس به ورته ووایي چې زما دغه ووټ زما دغه رایه د هغه سړي ده چې اول قدم چا سولې لپاره کېښود.
صحیح ده چې ډاکټر صاحب غنی به د خپل چوکۍ د پاره کار کوي، کرزی صاحب به د خپل ځان د پاره کار کوي، طالبه ته به د خپل ځان د پاره کار کوي. آخر خدای خو لرو کنه، موږ خو مسلمانان یو کنه. د الله نه وډار شئ، د دغه شخصي ګټو نه تیر شئ او راشي ملي ګټو ته ژمن شئ او د افغانستان اولس چې راجیګ نه شي. لکه څنګه چې ورور ویلي چې دا دوه کانفرنسونه چې دي د مسکو او د استانبول، په دې کې به فیصله صحیح ده چې نه کیږي، خو داسې یو ټکټ ټول افغانان دي په دې پوه شي چې امریکا داسې یو ټکټ جوړ کړي چې دا غینا نه وکیل د پارلمان خبر ده او کده غلط ډاکټر صاحب غنی ته یو الهی کتاب باندې ورته لاس کې ده چې تتی خبري زویم آسی به اوریدلی خو هغه اصلي قصه نه ده خبره. راځي افغانستان دی یو ډیر خطرناک حالات سره مخ ده او يهود و نصارا هیڅ وخت نه پریدي چې غزمنګ د غام سایګان هم نه پریدي چې موږ مستقل شو. راشي د غلط دی حکمت نه کار واخلي، خپل کې سره جوړ شي. نړیوال خو اوس یو معمولی یو شی خو لري، خپل نو کې سره جوړ شي. چې دا هغه د خپل چوکۍ د پاره نه د اولس د پاره کار وکړي، باور باندې لري. نو که افغانستان اولس به بیا روس ته دوی باندې یو فکر کوي کنه، تاریخ خوار څه قضاوت کوي. که د ډاکټر صاحب غنی ترس د دین وی چې د خپل چوکۍ نه خدا به اولس هیڅکله ډاکټر غنی ونه بخي، که ترس د دین وی چې خدا نه خواسته بیا د ډاکټر نجیب کیسه تکرار نشي، د دې لپاره یو د حل لاره ده. یو قدم د طالب شاته شي، زمونږ سیاسون دی یو قدم شاته شي. طالب باندې د کیدی چې طالب ته اور باندې کا د غنن 12 بجې ته اور باندې کا، ماخام 2 بجې به ډاکټر صاحب غنی او سرپرست ته دغه کی بیا دل د دې سرپرست باندې د موقته اداره چی راځي د افغانستان اولس دی په دې پوي شي. دل ته زه وګزینم وړاندې کوم چې درېم وګزینم د افغانستان اولس دی په دې پوي شي چې اوس زه چې څومره ګورم اتلس کس دی که ولس کس دی موقته ادارې ته چې په شمول د زمنګ د ملت د بابا ډاکټر د کرزی صاحب په شمول اتلس دی که ولس کس ورته کاندي دی، دا به څوک سره را جوړي؟ ار یو وای دا اوس یو ریاست ته یو څوک کاندید دی وای زه چې نشم نور د افغانستان دی وران شي. ریاست وګوره او ریاست جمهوری وګوره، دا ډیره غټه خبره ده. د دې لپاره باید د تدبیر نه کار واغستل شي او مهمه مسله دا ده چې اوربند باندې هغه وشي. زه چې کوم پیشنهاد کوم، زه وایم چې دواړه طرفونه درې وړه طرفونه دا خارجان به تیو باسو، ځکه خارجان خو اوس وای پخله خو وای چې دا د منګه سول راول مونږ زمونږ سیاسون حکومت او طالبان دا درې وړه طرفونه سره نه جوړیږي او نه دې لپاره د څلورم طرف چې یو منځګړی طرف راجیک شي، ولس راجیک شي او په دې ټولو ته ووایي چې نه یو مې نه دی په کار، زه سوله غواړم. او آر چا چې د سولې لپاره اول قدم کیښود اتمی به انتخابات خو بیا راځي کنه، ولس به ورته ووایي چې زما دغه ووټ زما دغه رایه د هغه سړي ده چې اول قدم چا سولې لپاره کیښود. صحیح ده چې ډاکټر صاحب غنی به د خپل چوکۍ د پاره کار کوي، کرزی صاحب به د خپل ځان د پاره کار کوي، طالبه ته به د خپل ځان د پاره کار کوي. آخر خدای خو لرو کنه، موږ خو مسلمانان یو کنه. د الله نه وډار شئ، د دغه شخصي ګټو نه تیر شئ او راشي ملي ګټو ته ژمن شئ او د افغانستان اولس چې راجیګ نه شي. لکه څنګه چې ورور ویلي چې دا دوه کانفرنسونه چې دي د مسکو او د استانبول، په دې کې به فیصله صحیح ده چې نه کیږي، خو داسې یو ټکټ ټول افغانان دي په دې پوه شي چې امریکا داسې یو ټکټ جوړ کړي چې دا غینا نه وکیل د پارلمان خبر ده او کده غلط ډاکټر صاحب غنی ته یو الهی کتاب باندې ورته لاس کې ده چې تتی خبري زویم آسی به اوریدلی خو هغه اصلي قصه نه ده خبره. راځي افغانستان دی یو ډیر خطرناک حالات سره مخ ده او يهود و نصارا هیڅ وخت نه پریدي چې غزمنګ د غام سایګان هم نه پریدي چې موږ مستقل شو. راشي د غلط دی حکمت نه کار واخلي، خپل کې سره جوړ شي. نړیوال خو اوس یو معمولی یو شی خو لري، خپل نو کې سره جوړ شي. وای چې یو زمنګ رئیس جمهور شو بل به یو کال وروسته بیا به انتخابات وشي. هر څوک دی کرزی صاحب تم پکې ځان کاندید کا. او مهمه مسله دلته چې زه یادوم د افغانستان اولس به د کرزی صاحب نه ډیره زیات ګیله مندي چې دا اوس ګوره دی میډیاو کې هم د خبرې کیږي او ډیری خبرې د ته ډیر مخاوړي چې تا خو دیارلس کاله دی که دولس کاله بچی وکړه د الله خاطر وکړه. ته لاړشه ډاکټر صاحب غنی ته وزر وکړه، ته لاړشه طالبانو ته وزر وکړه، ته دا سیاسونو ته وزر وکړه، راشه په خپل کورې سره راټو او دا توانایم ته لري. راشه د دې کینې او د بغض او د دې شخصي دغونه چې ته چا سره حسد لري یا ته دا وایې چې ولا ډاکټر صاحب غنی زما خبره نه مني، د الله خاطر وکړه. ته یو سیاسي اجماع راټوله
ډکه او دغه رهبران لکه دا وګوره سپین ږیری زمونږ رهبر استاد سیاف زه یعنی بیګا مې ورته دعا وکړه چې د ده کونټۍ په لاس کې وه او دا ګوره د ډاکټر عبدالله کرم ګرځېده یا بل کره خو هماغه ته م زه پیشنهاد کوم چې خیر دی یو ځل حکمتیار صاحب کرم لاړ شه د افغانستان د اولس دپاره لاړ شه او دغه اجماع تاسو دواړه راټوله کړئ ځکه زه پوهېږم چې حکمتیار صاحب د شمالي ټلوالې سره جوړ نه دی او شمالي ټلواله د هغوی سره خو نهایت بیا په ګټو سره جوړ راځي راشئ دا یو پیره د شخصي ګټو نه تیر شئ ملي ګټو باندې سره جوړ راشئ چې د افغانستان اولس تاسو ته په درنده سترګه وګوري او آینده به انشاءالله ستاسو قدر هم په اولس کې وي ډېر زیات مننه ناتیب صاحب اوس باور پر دې باندې شته چې یو تضمین ترلاسه سي د افغان سولې په بهیر کې مخکې شوون صاحب وویل چې که چیرې یو تضمین ترلاسه سي شاید ولسمشر راضیر سي چې د سولې لپاره همدغه سیاسي قرباني ورکړي چوکۍ پرېږدي او دغه تضمین اوس له چا واخیستل سي څوک یې واخلي دغه تضمین دلته اتلس نفره یوازې د ټول شموله حکومت لپاره نماندان اوس په دغو کې تضمین له چا واخیستل سي په طالبانو کې تضمین له چا واخیستل سي او تضمین ورکوونکي او تضمین اخیستونکي باید څوک بېل شکه دا مسله مونږ مخکې څرګنده کړې ده څو څو ځلې چې دغه د افغانستان قضیه نړیواله قضیه ده جګړه نړیواله ده او که سوله هم کېږي هغه باید نړیواله شي په دې معنا چې نړیوال ضمانتونه ولري د تضمین لپاره مونږ د ملګرو ملتونو د امنیت شورا لرو ملګري ملتونه لرو هغوی کولی شي د لویو هیوادونو نه هم تضمین واخلي او دغه هیوادونه چې د افغانستان په قضایاوو کې ښکیل دي څوک د سولې هڅه کوي څوک جګړې ته لمنه وهي د دوی نه باید ضمانتونه واخیستل شي او داخل کې هم دوه اړخونه دي بېله شکه یو د طالبانو تحریک دی او افغان حکومت دی چې کله پریکړې ته سره رسیږي باید د دې دواړو نه هم ضمانت واخلي چې دغه پریکړه مونږ عملي کوو او نور دوی د څارونکي په توګه تر ملګرو ملتونو پورې باید ضمانتونه ورکړي دا اړینه خبره ده بېله دې نه خو مشکل پیښیږي که ضمانتونه نه وي که څه هم تیرو تجربو ثابته کړې ده چې ضمانتونه په ځای نه پاتې کیږي د تضمینو سره سره بیا هم هر څه ماتیږي تړونونه ماتیږي اوکړې ماتیږي بریدونه کیږي په هر حال زما نظر دا دی چې امریکا غواړي هغه خپله بېطرفي دنیا ته ثابته کړي چې زه مثال د افغانستان د سولې په قضیه کې خصوصا چې اوس د طالبانو د تحقیق او د حکومت ترمنځ دغه مسله روانه ده په دې کې بېطرفه یم نو ځکه داسې خبرې کوي چې یعنی مونږ له ډېرو شیانو نه مونږ هم تیریږو او پر افغان حکومت او پر طالبانو فشار راوړو چې ځینو نورو شیانو نه تیر شي خو اصلي قضیه به دا نه وي ځکه چې د امریکې او د ناتو ماموریت په ډېرو شیانو پورې تړلی دی یعنی که دغه پروسه بالکل د ناکامۍ سره مخامخ کیږي د هغوی ماموریت ناکامه دی که دلته د قوانینو د ارزښتونو مسله تر پښو لاندې کیږي د دوی ماموریت ناکامه دی که دلته بیخي حکومت له منځه ځي بیا هم د دوی ماموریت ناکامه دی دا طرحې دي مشورتي طرحې دي هغوی بار بار سره له دې چې طرح راوړې ده ډاکټر صاحب زلمی خلیلزاد ټولو سره یې شریکه کړې ده هغې نه وروسته امریکې څو څو ځلې ویلي دي چې دا مشورتي طرحه ده او زموږ نهایي بیا کتنه لا نه ده معلومه اوس چیلنجي لارې څه دي څوک دي کوم هیوادونه دي چې مثلا غواړي د افغانستان همدغه موضوع له ګواښ سره مخامخ کې ننګونو سره مخامخ غوښتنې سره توپیر لري تر ټولو لوی چیلنج همدا ده چې دنیا د افغانستان په قضیه کې متفقه نه ده دا تر ټولو لوی چیلنج دی ځینې غواړي چې امریکا دلته پاتې شي جګړې ته دوام ورکړي په جګړه کې ماته وخوري روسیه غواړي چې یو د اشرف غنی حکومت د ډاکټر نجیب د حکومت د برخلیک سره مخامخ کیږي ځکه چې دوی په خپل د دوی ماموریت هم داسې یو انجام درلود روسیه غواړي چې د امریکای ماموریت په افغانستان کې د شوروي د ماموریت سره پرتله کی هغه سی یو انجام ورکی ځکه خو یو د بل پسې داسې طرح ورکوي داسې پلانونه جوړوي چې هغه حکومت نه فکی او هم د امریکای ماموریت له ناکامۍ سره مخامخ کیږي د روسیې دا غوښتنه د واضح ده امریکا په افغانستان کې اول خو پاتې کیږي زه مونږ څو څو ځلې په دې باندې څېړنې کړي زموږ د څېړنو پایلې میلان شوې دي د سولې د انستیتیوت له ادرسه چې امریکا نه وځي له افغانستانه په هېڅ صورت سره حتی که د طالبانو د تحریک واکمني هم وي هغوی سره هم په یو نه په یوه طریقه په دې باندې توافق کوي چې باید حضور یې په افغانستان کې وساتل شي ماموریت یې باید دلته وي ماموریت یې د ناکامۍ سره مخامخ نه شي او د دې په څنګ کې باید دغه جګړه هم پای ته ورسیږي مخکې د عتی صاحب اشاره وکړه د جګړې لګښت په امریکې باندې بوج دی تقریبا د څلوېښتو میلیاردو ډالرو په شاوخوا کې کلنۍ لګښت د افغانستان د جګړې دی چې امریکې سنا په خپله دا تاییدوي نو دا کمې پیسې نه دي یا جګړه باید پای ته ورسوي او یا کم تر کمه داسې یوه زمینه برابره کړي چې د جګړې نیمایي لګښت نور هیوادونه اروپایي هیوادونه دوی پرې کړي ځکه دا ټوله دنیا په دې کې راښکېلوي فشارونه هم واردوي
ترڅو عام هغه ستراتیژي دلته تطبیق شي، حضور پاتې شي په افغانستان کې او هم جګړه پای ته ورسیږي. نو ځکه په دواړو لورو باندې فشارونه اچوي، هم پر افغان حکومت او هم د طالبانو پر تحریک. خو سره له دې چې فشارونه وارد وي، موږ او تاسې ګورو چې د مرستو شاهدان هم یو، مثال د پوځي دفاع د پوځي مرستو شاهدان هم یو، د ارزښتونو د دفاع په لیکه کې امریکا ولاړه ده. خو دلته بېرته شکونه هم راپورته کیږي چې په یو ډول د سولې طرفداري کوي، بل ډول دغه پوځي مرستې په دې معنا دي چې جګړه به هم دوام کوي افغانستان. پوځي مرستې د دې لپاره کوي چې د افغانستان د حکومت سقوط نه غواړي. ما مخکې ویلي چې د افغانستان د حکومت سقوط د امریکا د شل کلن ماموریت د ناکامۍ په معنا ده. د ناټو د دې شل کلن ماموریت د ناکامۍ معنا لري. دغه د ناکامۍ ټاپه هیڅ کلم په دې ماموریت باندې نه امریکا لګوي نه ناټو، او که داسې وي ناټو متحده نه پاتې کیږي، ناټو به هم سره وپاشي. داسې نه شي کېدای، امکان نه لري. نور سوله ییز حل لاره خو بېله شکه سوله ییز حل لاره غواړي. امریکا هم په دې خوشحاله ده چې مثال دا جګړه په یو ډول پای ته ورسیږي، د دې حضور وي چې نورو خپلو نورو اهدافو ته متوجه وي. عاطف صاحب، احتمال د څه شي ډېر دی؟ وروستیو اقداماتو په پام سره چې امریکا ترسره کړي دي، له روسیې سره یې لاس یو کړی دی، یو ډول یې په همدغه دغه کې راوستلې د اجماع کې، مثلا پاکستان راغواړي، ایران راغواړي، هند راغواړي، باور لري یوې موقتی ادارې ته لار پرانیزي او کیا طالبان اولی همدغه حکومت سره یو ځای کوي، بالاخره به یو ګډ حکومت رامنځته کیږي. د موقته اداره ورته وایي، لنډمهاله وایي، انتقالي وایي، سرپرست وایي. کنه دغه طرح هم له څو چیلنجونو سره مخامخ ده. لومړنی چیلنج افغانستان حکومت دی. افغانستان حکومت دې طرح ته تر اوسه پورې نه دی تیار. کانادا خو دوه کاله کېږي چې د دې طرح په اصطلاح هغه مقدمات روان دي. د دې پارلماني انتخاباتو نه مخکې هم د لنډمهاله حکومت طرحه وه، د جمهوري ریاست انتخاباتو نه مخکې. د افغانستان د حکومت ځینې هیوادونه دي چې د افغانستان د حکومت د دریځ ننګه کوي. تاسو د هندوستان خبره وکړه، مثال هندوستان یو مثال دی. اروپایي اتحادیه اعلامیه لري، مثال وایي موږ د جمهوریت نه دفاع کوو. د ملګرو ملتونو په خبرو کې داسې اشاره دي چې د جمهوریت او د ارزښتونو خبره کیږي. دا یو چیلنج دی د لنډمهاله حکومت په وړاندې. دویم چیلنج دا دی چې د طالبانو تحریک تر اوسه پورې نه دی اثر چې په لنډمهاله حکومت کې برخه واخلي. هغه وایي زه په لنډمهاله حکومت کې برخه نه اخلم، بیا زم انتخاباتو ته. چې هغه را نشي د لنډمهاله حکومت د یوې برخې په توګه، دلته شریک نشي په دې حکومت کې، نو خدا طرح د بل چیلنج سره مخامخ. درېیمه خبره دا ده چې د دنیا هیوادونه هم په دې طرح باندې متفق نه دي. صحیح ده، یو څو هیوادونه دي که امریکا هم ورسره موافقه وبولي، امریکا، روسیه، پاکستان. صحیح، تر اوسه پورې د نورو هیوادونو دریځ نه دی معلوم. د ناټو دریځ چې د ټولو نه مهم دی لا بیخي نه دی څرګند. اوس له همدغه دواړو غونډو څخه احتمال د څه شي راوځي، څه شي به وسي بالاخره د افغانستان د سولې په تړاو وایي؟ څو احتمال موجود دي، په څو احتمالاتو باندې بېله شکل ته بحث کیږي. ډېر احتمال ولري. یو احتمال همدا دی چې طالبان هم دې ته راضي شي چې اوربندو کې په لنډمهاله حکومت کې شریک شي. 50 + 50 سره د امریکا طرح چې 50 سلنه طالبانی، 50 سلنه حکومتي، زما په نظر دا احتمال کمزور ښکاري. سره لدی چې دلته ډیر خلک ورته موافق دي، او حتی دا وایي چې مثال ونه ورسته دا کار کیږي، دا په میاشتو میاشتو وخت نیسي که توافق هم سره وشي. دویمه طرح دا ده چې مثال طالبان حکومت کې شریک شي، انتخابات د حکومت له ولکې نه د باندې د ملګرو ملتونو له خوا ترسره شي. ډیره مننه. چې هلته د لاسوهنې هغه پکې نه وي. بالکل. درېیمه طرحه کیدای شي د دواړو لورو د نظریاتو نه راووزي. مثال طالبانو تحریک څومره انعطاف کوي، حکومت څومره انعطاف کوي، د دغو انعطافاتو په پایله کې کیدای شي درېیمې طرحې ته په خپل هلته زمینه برابره شي. دا په دې مشورتي ناستو کې معلومیږي وروستي دریځونه هلته څرګندیږي. خو دغومره خوشبیني چې ولا دلته چوکات جوړیږي په انقره کې وکړه کیږي، زه ګمان کوم دا ډېره هغه د خوشبینۍ انتها ده. ډېر وخت لرو دې شایانو ته چې د هاتي صاحب ستاسو باور څه دی؟ څه ډول یوې هوکړې ته رسېدل ممکن دي په اوسنیو شرایطو کې چې د روسیې او استنبول غونډه ترسره کیږي؟ زما باور دا دی چې دا ډېره طبیعي ده. مخکې مو ته په دې بحث وکړي چې د افغانستان د کتو د مسالې ستونزو تک په کتو سره د دې لپاره ډېر وخت په کار و چې په طبیعي لحاظ ټول اړخونه یې حل شوي وای، ولې هغه فرصتونه هم بهرنیانو هم داخلیانو دواړو لورو د جګړې له لاسه ورکړل. اوس ما باور دی چې د دې دپاره ډیر وخت سیمه ییزه او نړیواله فضا داسې ده
چې د دې لپاره ډېر د کلونو وخت نشته، وخت او فاصله د میاشتو ده. دغه طرحه چې رایه شوه، دغه طرحو ته فرصتونه ورکړل شول، ویې ویل چې دا یو طرحه ده، یو خاکه ده، تاسو خپل نظریات په دې کې اظهار کړئ. بله، او دا شریکه شوه. بالاخره امریکا اوس پر دې باندې اخته ده چې له یو درې هیوادونو سره یو نوه هماهنګي راوړي، چې هغه هند دی، چین دی او ایران دی. او د روسیې سره دوی تقریبا مخته تللي، خو په هر صورت باندې زما باور دا دی چې دغه به دوی زر تکمیلوي، او د دغو د تکمیلېدو سره سرعت دغه مسالې چې اوس پیل شوی دا به سرعت اخلي. زما باور دا دی چې د لکه چې آتیب سوي په مسکو کې به یو اظهارات رامنځته کړي، یعنی باور مو دا دی هغه طرح چې امریکا وړاندې کړې ده همدغه به تحمیل کوي. بالکل، زما باور دا دی چې په کمو تغییراتو سره دا د دوهې د قرارداد سټیپ په سټیپ برخه ده، چې پټې ښکاره مسالې بیا په دو کې راښکاره شوې، او د استانبول غونډه به ډېره زیاته برخه یې د حل دپاره یوه غونډه وي، او بالاخره به بیا یو لوی نړیوال کانفرانس د ملګرو ملتو تر مشرۍ لاندې غځول کیږي. زما باور دا دی چې ډېر د کلونو وخت دلته نشته، او زمینې هم دوته مساعده کیږي چې باید د سرعت نه کار واخیستل شي. او ګنډ همدغه بیرون درې هیوادونه دي، که د دې سره خلاصه شي د ننه خو دغه زموږ وال چې دي دا متاسفانه چې نه فکري استقلال لري نه یې غوښتنې مشروع دي قطعا نه. دغه چې دوی وایي چې موږ جمهوریت یو حد دا دي بابا، خو دا جمهوریت په تابوت خو تاسو مې خو وایي د دغو میز نه موږ وایي چې دا انتخابات ما کوي او اجماع ایجاد کوي. مخکې د ضمانت یادونه وسوله چې په ضمانت باندې وزه راځم دې ته. داسې فرض کړه چې دا د ترکیې غونډه یا له هغې نه یو څه بله غونډه چې راوونکې ده، دوه خطره متصور دي. اول دا چې د بون د کنفرانس چې زه هلته غړی وم د ملګرو ملتو له خوا هلته دوې لوی صحبه وشوي، یو دا و چې طالب دعوت نه کوي، او بل دا و چې روسیې او ایران ځنه هیوادو ته غربیانو ډېر امتیاز ورکړي، دغو په نتیجه کې دغه په جنگ لړلې ډلې قدرت ته ورسېدې. 14 کاله وروسته دوی سوله هم سپوتاش کړه، امنیت هم خراب کړي، خودکفایي امکانات هم د افغانستان د منځه وړل، ډیموکراسي هم مسخه کړه. اوس بیا عین خطر شته که چیرې امریکایان، اروپایان، دغه لوی هیوادونه چې د دنیا د دیموکراسۍ کعبه ده، که دوی عین مسله مخته یوسي، د لیستونه چې زه اوس وینم عین مسله ده، موږ به له ډېر بدې خطا سره د هغې نه وروسته بیا مخامخ وو. او د ضمانتونو مسله، زما باور دا دی چې دا په دې اړه لري چې آیا امریکا غواړي چې په افغانستان سیمه کې امنیت راشي، او که نه یو نوی خپل بار سپک کړي او بیا بالاخره د تشنج وساتل شي. که اول هم فرمول وي، نو بیا په هغو صورت کې دوی د شورا امنیت سره دغه هیوادونه چې په افغانستان په داخلي چارو کې لاسوهنه کوي او دلته نیابتي قدرتونه لري، یقینا د شورا امنیت باید ضمانتونه ارائه کړي چې په افغانستان کې امن راشي، او که د بله برخه وي بیا سطحي راکړې ورکړې دي، او موږ به له ډېرو غمو خلاص نه شو. ډېر زیات مننه شپون صاحب. ستاسو باور څه دی، کومه طرحه احتمال لري چې عملي؟ ستاسو مخکې ویلی چې دلته 13 جنابان هم د یوې طرحې تم کاندیدان دي چې واک ترلاسه کړي. زه خدا وایم چې زمونږ نړیوال سره تقریبا په یو فکر برابر دي. دا زما شخصي نظر دی. موږ ته د شرم ځای نه دی چې موږ دغومره افغانستان دی او سره نه جوړی کړو. زه وایم همدغه رهبران چې څوک ډیر مخالف دي د ډاکټر غني، دوی دی په دغه دوه کانفرانسو کې داسې یو پیشنهاد وکړي چې راځئ موږ په ډاکټر غني باندې فشار اچو، طالبان دې اوربند وکړي، ډاکټر غني دې شپږ میاشتو کې یا یو کال وروسته یا اته میاشتې وروسته دا کیږي، ډونری ورته انتخابات کیږي، انتخابات دې وکړي، او شرط دې دا کیږي چې ډاکټر صاحب غني او د ده ډله چې څه ده دا دې یو نه کاندیدېږي، دا قرباني دې ورکړي که نه، دا دې نه کاندیدېږي، او سرتاسري انتخابات به شي. هر کس حق لري چې چا ته رایه ورکړي د دې دپاره، او که چېرته بیا دغسې کوم ټکټ باندې سره فیصله وشي
د دې دا چانس نړیوالو مونږ ته راکړي دي چې په دغه لکه څنګه چې ورونو خبرې وکړي په دې کې به نظریات سره تبادله کیږي، خو نهایي فیصله بیا دغه بادار سره ده. کله چې مونږ د غلامۍ نه ونوځو او بادار ختم نشي، د افغانستان مسله نه جوړیږي. بیا هم زه د افغانانو باندې غږ کوم چې اولس باید په خپله راجیک شي، په هر ولایت کې اولس باید په خپله راجیک شي، ځکه اولس وژل کیږي. کاشکې په دې کې د یو مشر زوی مړ کېدی، د بل مشر زوی مړ کېدی، حتی د دغه ډاکټر غنی ګلالۍ زوی پکې مړ کېدی، یا د حکمتیار صاحب دا ګلالۍ زوی چې په رسنیو کې ډېر ښکاري، یا د دې نورو خلکو زامن د کرزي صاحب یو ګلالۍ زوی میرویس نومېږي چې چې دا پکې مړ کېدی. په خدای قسم دی چې د دوی به اوښکې روانې وي. تاسو ګورئ د محقق صاحب هغه اوښکې ما ولیدي، د ده زوی په خپله حادثه کې مړ شوی، خو د ده اوښ کې روانې وي. دا به نهایت زما په هغه شپه زړه درد وکړو چې دا سړی به دې سولې ته لږ ژمن وي. که د دوی بچیان هم پکې دغسې مړه شي په دې افغانستان کې، نو بیا به دوی سولې ته ژمن شي. او دا چې راځي به ټکټ به راوړي، سبا به بله ډله بیا جدایي، زه به خفه یم چې ماته پکې حق نه دی رسېدلی، بل به خفه یي. تاسو اوس وګورئ چې دا نهه کسه یې دغه کړي دي، مخکې کړي دي، دا نهه کسه دي ټول په دې نورو خفو باندې وګرځي چې تی نه یې دعوت کړی، وروره زه یې دعوت کړی یم، زما په ځای ته لاړ شه. خو دغه طرحه د افغانستان د حکومت سره ټولو شریکه کوي. په خدای چې د زړه نه دوی وغواړي چې په یو ساعت کې دا ټول نظریات خود ملي ګټو ته ژمن شي. احمد وایي چې زه رئیس جمهور شم، محمود وایي چې زه رئیس جمهور شم، د افغانستان د حل دپاره چې دوی یوه خوله نه شي، یوه خبره نه شي، دا په دغه ټکټونو او په دغه خبرو باندې، یا چې امریکا ورته کومه فیصله وکړي، دا شی به د حل لاره ونه لري او حل به هم نه شي. خو بدبختي به چاته وي؟ هغه مظلومو افغانانو ته وي. او بیا به هم تاریخ په چا باندې قضاوت کوي؟ زموږ په همدغه څو کسو مشرانو باندې قضاوت کوي. او زه نړیوالو ته وایم چې دغه څو کسو مشران بیخي تاسو مه غواړئ دي، دغه ته دې کانفرنسونو ته تاسو هغه خلک وغواړئ چې هغه د ولس د مینځ نه راوتلي او ولس هغه دردېدلي هغه خلک راوغواړئ چې بیا هم احمد مشر ته ووایي چې راشه زما په ولایت کې ته هم غونډه جوړه کړه، ولس هم ورپسې راجیږي. راشه بل ته ووایي چې ته هم په خپل ولایت کې غونډه جوړ، د هر ولایت نه دي ځورېدلي خلک وغواړي. دا 15 کسه خو زموږ واکداران نه دي، 40 کالو کې دوی زموږ په سر باندې میخونه وواله، در په دره یې کړو، وی وژلو، اوس هم د ګټو دپاره دغه دي. د افغانستان ولس باید راجیک شي او اوس هم دوی ته حوصله کوي. زه وایم په افغانستان ولس باندې غږ کومه، که په دې دوه کانفرانسو سانو کې به وګورو چې څوک د افغانستان د ګټو دپاره نظر وړاندې کوي. که چیرته چا د ګټو دپاره نظر وړاندې نه کړه، راشئ د افغانستان ولس، په خدای قسم دی څومره به ووژل شي. په یو ورځ به 100,000 خلک ووژل شي که نه؟ یو ملي قیام ته ضرورت دی چې دا راجیک شي. په خدای قسم دی زه نور تنګ ته راغلی یم، دا څو ورځې ته ما پسې زنګ وایي، زه دې برنامو ته هم نازرېږم، ځکه موږ یې وایو. زه د نه د چا پروا ساتم، زه د هغه کونډې پروا ساتم. په خدای که کب ډوډۍ ورته رسیږي، زه دا اوس ننګرهار ته تلم، داسې یو ساحو ته تلم چې هلته هېڅ د کپ ډوډۍ ورته نه پیدا کیږي. ولې ژاړي؟ وایي چې زه سوله غواړم. میړه یې د لاسه ورکړی، ورور یې د لاسه ورکړی، بچی یې د لاسه ورکړی. او حکمتیار صاحب، او کرزی صاحب، او ډاکټر صاحب اشرف غنی، او امرالله خان، د خدای نه وډار شئ، راشئ سره په یو ټغر باندې کینئ او د دغه وینې باندې کوي. موږ خو تاسو نه چوکۍ نه غواړو، شپون ته د یو وکالت رسېدلی، راشئ تاسو یو چیلنج وکړئ، زما دغلته ځوړند کوي، اعدام مې کوي، زما وینه دې آخري وینئ، راجیک دې شي. حکمتیار صاحب دې وایي چې زما د زوی وینه دې آخري وینئ، راجیک دې شي. کرزی صاحب دې وایي د میرویس وینه دې آخري وینئ. په خدای چې زه د افغانستان د ولس لپاره حاضر یم چې خپله وینه توی کړم، خو دا وینه دې آخري وینئ. موږ چې د خپلې وینې نه تیریږو، د چوکۍ نه تیریږو، نو تاسو خو هم لږ وګورئ. ګوره، د دغه چوکۍ نه لږ تیر شئ، نور به هم عزت موږ سره، قدر به موږ سره، موږ به هم په دې اوږو ګرځو چې هر ځای کې ستاسو خدمت پیدا کیږي، ولس به ستاسو په خدمت کې. خیر دی، یو څه وخت د دغه خپلو چوکیو نه سره تیر شئ او د دغه زدونو نه سره تیر شئ. د افغانستان ولس در په دره شوی دی. تاسو لږ نام کابل ښار خو پرېږده، لږ روان صاحب دې نام نسیمو ته تاسو لږ یوه کامره تاسو ولېږئ، چلته مشکل تاسو خو لاخه دی، یو څه ناڅه غږ د خلکو جګوي. تاسو دغه مشرانو زامن هلته بوزئ، قسم په خدای که یو ورځ د امنیتي ملي سره، د اردوی ملي سره دوی پرتله په سینه واچوي او منډه دي وکړي چې دوی ته درد معلوم شي. ډېر مننه صاحب، سلامت اوسئ. په ډېر لنډ ډول باندې عاطف صاحب، ستاسو باور څه دی؟ مهمه او هغه لاره چې د افغانستان د خلکو غوښتنې پکې راونغښتل شي څه به وي بالاخره؟ یوه خبره چې ټول په اتفاق لري هغه اجماع ده. خود اجماع در رامنځته کېدو په برخه کې حکومت له کومو چیلنجونو سره مخامخ دی، دا کیسه معلومه ده. پر حکومت د دې یوازې دا زه ډاکټر صاحب غنی نه یادوم، په دې تیرو کلونو کې په حکومت باندې همدا تحمیل دی د بهرنیانو لخوا چې د اجماع په قضیه کې خپل مخالفین هم کینه و د هغوی سره نظریات شریک کړه. د مخالف سره، د هغه چا سره چې ستا د نظریاتو سره، ستا طرحې سره، ستا واکدارۍ سره مخالفت لري، یوې پایلې ته رسېدل بیا په داسې حالاتو کې چې بهرنیان هم هغه په شا وټپوي، ډېر سخت کار دی. حکومت لګیا دی هغه د مشرانو سره یو نیم ګوري چې کوم ځای ته رسیږي، دغه اجماع څومره جوړیږي. زمونږ داخلي اجماع یوه خبره پرېږده چې زم وکم، شپون صاحب دې خبرو په خوا کې یوه خبره زما هم وکنه، چې زمونږ داخلي اجماع
سیمه ایز او بهرنه اجماع پوری تړلې ده. یو چاته یو هیواد وایي چې زما طرح تایید کړه، بل ته بل هیواد وایي زما طرح تایید کړه، چې موږ د دنیا په کچه اجماع رامنځته نه کړو، دننه اجماع بالکل نه رامنځته کیږي، او دا بیخي هغه غلط فشار دی چې واردېږي. تاسې سره اتفاق ته ورسېږي دلته دننه افغانستان کې اجماع پخپله پیدا کیږي. ډېره زیات مننه له تاسو درې واړو مېلمنو مننه کوم چې باس کې مو ګډون کړی. قدرمن لیدونکو تاسو مننه، وخت مو پای ته رسېدلی. تر بیا ښې چارې ولرئ.